ښین چې یو ټکی لاندې او باندې لري، نور له سین سره توپیر نه لري. ښین دی، الف دی او ر ده. ښین او الف ګډ لیکل کیږي او ر یې څنګ ته راځي. څه ترې جوړ شو؟ خار. خو که ښین وي الف ر واو الف لام وي، دا چې سره یو ځای شي بیا به څه جوړ شي؟ ښاروال. ښار او له ښار سره واو الف لام چې ګډ راسي څه جوړ شو؟ ښاروال. ښین ز ه. ښین او ز ه ګډ سره لیکل کیږي، څه ترې جوړ شو؟ ښځه. ښین لیکو، واو لیکو او ی لیکو. ښین واو ګډ راځي او ی یې څنګ ته راځي، خوای ترې جوړیږي. ګورې، ښین الف ر ښار شو، ښین الف ر واو الف لام ښاروال. ښځه کې بیا ښین ځې ه، او خوای کې ښین واو ی خوای. درس کې پېښور لرو. پېښور چې وایي لاړ شه پېښور ته کمی ستور مال راوړه. پېښور، پېښور د پښتونخوا مرکز دی. پېښور د پښتنو تر ټولو لوی ښار دی. پېښور زما ډېر یادېږي، پېښور. پې د ی د ښین د واو دی او ر ده. پېښور د پښتونخوا مرکز دی. پېښور د پښتنو تر ټولو لوی ښار دی. منظور دا دی چې پښتانه مختلف ښارونه لري، خو پېښور د نفوس یا وګړو له پلوه د پښتنو تر ټولو لوی ښار دی. پېښور زما ډېر یادېږي. پېښور، ګورې، پې د ی د ښین دی واو دی ر دی. پېښور پښتونخوا کې بیا پې ښې تې واو پښتو. ګورې، پښتو شوه. نون ښې واو الف چې څنګ ته ورسره راغله څه ترې جوړ شو؟ پښتونخوا. مرکز ممبرې کابزې مرکز، دا پښتو ده. خو له تې نه وروسته او که له واو نه مخکې یو نون راشي بیا څه شی ترې جوړیږي؟ پښتنو. که د نون په ځای دلته هې ولیکو بیا به څه ترې جوړه شي؟ پښتنه. پېښور د پښتنو تر ټولو لوی ښار دی. پېښور زما ډېر یادېږي. پېښور، پېښور د پښتونخوا مرکز دی. پېښور د پښتنو تر ټولو لوی ښار دی. پېښور زما ډېر یادېږي. اوس د تورو تمرین ته راځو. پې ښین، پې ښین ګډ لیکل کیږي، پښ ترې جوړیږي. پې ښین تې واو، پې ښین تې واو درې څلور واړه یو ځای کیږي. واو ی ښې.
خین واو لیکل کیږي یې خینې څنګ ته ګډ راځي ویخ ترې جوړیږي واو الف خین ه واو الف څنګ ته خین او ه ګډ لیکل کیږي واخ ترې جوړیږي دا کلمې تاسو له ځان سره ولیکي یو ځای کې سوچ ور باندې وکي ویډیو په همدې ځای ودروي یا شاته بوزي او که وروسته مو غوښتل چې سم ولیکلي که ناسم نو پخ دا ډول لیکل کیږي پخ چې آهنګر هم ورته ویل کیږي او دغه تبرونه او غټ شیان چې دي تیره کوي پښتو ویخ واخه پښتو زده کړه فیسبوک پاڼه در سره خوخه کړئ او نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ او پښتو لرننګ یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب یا زنګوله کړئ او نور ملګري هم ور باندې خبر کړئ الامو ملشه.